بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زم حسین احمد تاسو سره د کیوبیک ډیکوریټر پېښور نه. نن موږ جوړو ماسک څنګه جوړیږي. اسی خو ما یو ماسک ویډیو اپلوډ کړی دا، هغه ټوټلی اردو کې دا. نو ما وی چې زما د لرو بر څومره پښتانه دي چې د هغې لپاره مې یو ویډیو جوړه کړم چې په خپل کور کې ځان په خپله باندې ماسک جوړولی شي. نو زه به تاسو ته نن د ماسک د جوړولو ډېره اسانه طریقه وښیم. یعنی مطلب دا چې تاسو په 10 منټه کې دا زیات په 10 منټه کې دا ماسک جوړولی شئ. خو که تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، لایک کړئ او بیل آیکن ټلی چې کوم ده هغې له هم ټنګ ورکړئ او تاسو ته زه ښیم چې دا ماسک څنګه جوړېږي. ښه جي، نو زه شروع کوم. تاسو ته ماسک ښایم چې دا ماسک ما جوړ کړی دی ډېر اسان طریقې سره. مخکې چې ما ماسک جوړ کړی و د هغې طریقه لږه مختلف وه او د دې طریقه د هغې نه هم اسانه ده. ځکه زه وایم چې زما د لر او بر ټول پښتانه په دې باندې خبر شي، پوه شي به او ځان له خپل ماسکونه په خپله جوړوي. ولې چې بازار کې معمولي شان ماسک نن سبا اخلي نو 50-60 روپو نه 100 روپو نه کم نه ملاوي. نو په دې وجه د ماسک استعمال نن سبا زیات شوی دی. د ماسک جوړولو دپاره موږ ته دا وړه شان کپړه پکار ده. یعنی ما دا تقریبا تاسو سوچ وکړئ چې ما نیم ګز کپړه اغوښتې وه، ما ترې دغسې 9 ماسکونه جوړ کړل. تاسو سوچ وکړئ چې نیم ګز کپړه ما اغوښتې په 80 روپۍ باندې او ما ترې 9 ماسکونه جوړ کړل، یعنې 9 دانې. دا څومره ارزان پرېوتل. د دې دپاره به اخلو جي دا 11 انچ کپړه ما په اوږدوالي باندې اغوښتې ده او دا 9 انچه کپړه ما په پلنوالي باندې. او دې دپاره ما له سمپل تاسو یو ډوري واخلئ، مطلب د ډوري یو تار واخلئ، هغه بیا تاسو داسې سنګل کولی هم شئ، سنګل هم پکې اچولی شئ، ډبل هم پکې اچولی شئ. دا تقریبا ما 12 انچ اوږد پیس کټ کړی دی. نو دې کې دونه څه نه لګي، صرف دا کپړه لګي 11 انچه او 9 انچه او بیا دا ډوري لګي. نو راځئ چې سټارټ کړو چې دې ګنډل یعنی سلائی څنګه کېږي مشین باندې. راځئ جي، ٹھیک شو جي. بسم الله کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. دا کپړه ما راواخیستله اوږدوالي سایډ باندې به ونیسم داسې او تقریبا نیم انچې به زه راټپ لکم جي. بسم الله الرحمن الرحیم. هر یو کار چې شروع کوئ بسم الله مخکې وایه جي. د بسم الله خپل برکت وي، وران کارونه پې سمیږي. نو بسم الله توکلت علی الله. داسې به نیم انچ ډبل ونیسئ، را ماته به کړئ. ما بل یو ویډیو اپلوډ کړې ده، هغه ما اردو کې جوړه کړې وه. بیا پکې ډېرو ملګرو فرمایش وکړو چې یاره تاسو زموږ څومره د لر او بر پښتانه دي د هغې دپاره پښتو کې مې یوه ویډیو جوړه کړې چې خلک په خپلو کورونو کې ځان له په خپله ماسکونه جوړوي. ځکه چې نن سبا ماسک استعمالول لازمي شوي دي. په هر ځای کې به ماسک اچئ. د دې ډېرې فایدې دي. یو خو دا تاسو د ارزان پرېوځي، بل دا تاسو وینځلی شئ واشیبل دی. یعنې تاسو چې کوم ریډیمیډ واخلئ ډسپوزیبل هغه یو ځل استعمال شي او بیا وغورځېږي. د دې خصوصیت دی تاسو دا واخلئ استعمال کړئ ورځ دوه بیا ووینځئ. سهار دپاره به تاسو سره یو نوی ماسک یعنې تاسو به وینځلي وي د شپې نه، یو نوی ماسک به تاسو ته میلاویږي. ښه جي، دا ما سایډونه دواړه لګینده کړل. تاسو دا وګورئ، دا ګیندو والی شوه که نه، سایډ والا ګینده. اوس به زه دا طرف به دا به زه دا تار کټ کړم کنچې سره. دا مې کټ کړلو. دا به زه اوس داسې رامات کړم. یعنې دې کې به مونږ دغسې نیفه به جوړه کړو. ټیک شو. دې باندې به درسې ګیندو وم. بسم الله الرحمن الرحیم.
دا به زه لږ ښه جي اوس به زه دا بل طرف هم ګورئ ورته ډېر ایزي دی آسان دی دا ماسک تیار شو بس دومره دی کې اوس مونږه ډوري واچو بس ماسک تیار شو اوس دغسې به زه بل ماسک هم دا نیفه ول داسې راماته کړم ښه جي دا ما سره اوس دوه ماکسونه تیار شوي دي چې ما سلائی کړل او اوس به دې کې مونږ دا ډوري څنګه چو ډوري دپاره ما یو میخ راواخیستلو او ورسره مې دا ډوري راواغېستې دا ما سنګل کړیو دا دوه مې راواخېست ډبل دې کې به زه داسې یو ول ورکړم اوس دا میخ د میخ نه ما لږ سلوشن ټیپ تو کړی دی چې کله دا موږ دې کې اچو چې دا کپڑا نه شلېږي دې وجې نه ښه داسې پکې ورکړئ او دا ډوري په دې کې واچولی شوه جي یو طرف ته بیا تاسو داسې دا کې کولو کې او دې ځای کې دا ول واپس اوس پړی جي ٹھیک شو دې کې اوس تاسو دلته دا ونیسئ دې ته وګورئ خو تاسو دا لږ مهرباني وکړئ بیا داسې وګورئ د چک کې چې دې ځای کې دومره غوټه ورکړئ چې لکه څومره ستاسو مخ باندې برابر راځي دې کې دا خصوصیت دی چې دا تاسو ورکوټ یو غټ کولی شئ بیا خو دومره چې دا ډوري دومره راشي چې دلته لږ ټیټ داسې ښکاري دا اضافي چې کوم ما غوټه ورکړه دا اضافي به کټ کړم دا ترې ما کټ کړلو اوس دې بل طرف ته ما اچو داسې به زه یو ډوري راوالم دا تار دا مې بل تار راواغېستلو ښه جي دا مې زه لږ صفا کړم دا مې اوس دا دوه تارونه راواغېستل جي او دې له به زه داسې ول ورکړم لږ شان ول مې ورکړلو تاسو ورکوټې ډکې استعمالولی شئ نرۍ ډکې وي میخ وي هغه ستاسو مرضي ده اوس به دا دې کې داسې دا ډوري به دې کې مونږ واچو ګورئ ورته دې طرف ته ډوري راووتله واپس مې د میخ نه ویستلو جي او دا ډوري ما دا دلته چې کومه ما ول ورکړو دا مې کولاو کړو دا مې کولاو کړو جي او همغسې دا به ونیسو یو ځای او دلته به لږ لاس سره تاسو چک کړئ چې کوم ځای کې راځي زما په خیال دومره یو دلته ولې یو غوټه ورکړئ بیا او چک کړئ دلته دا دغسې لږ شان چې تاسو دا ونیسئ لږ ټیټ پکار دی ښه جي دا بیا لږ داسې ټیټ ښه مضبوط کړئ لاس سره او دا اضافي تار ته کټ کړئ اضافي تار ما دې نه کټ کړو اوس به دا غوټه چې بار نه ښکاري که نه ډېره پر داسې چلو کې چې دا دې کې داسې بل طرف ته داسې راکاږئ پکې دا تار دا غوټه به د نیفه کې دننه منځ باندې وساتئ چې دا بار نه ښکاري چې کله تاسو استعمالوئ که نه دا ماسک دې کې به دا غوټه چې کوم دی بار نه ښکاري دا دلته دا غوټه دې منځ کې وساتئ دلته راولئ داسې دې کې هم تاسو داسې وکړئ چې دا داسې دا غوټه دې منځ کې راولئ دا منځ کې راله ٹھیک شو دا ماسک موږ سره یو تیار شو اوس به زه دا دې بل کې هم دا ډوري واچوم دا ماسک موږ سره تیار شوی اوس به زه لږ واچوم دا څنګه جوړ شوی دی ماشاءالله ماسک خو ډېر ښکلی راغی که چېرې ستاسو دا ویډیو خوښه شوي وي او د ماسک د جوړولو طریقه هم خوښه شوي وي نو مهرباني وکړئ دا ویډیو ډېرو ګروپونو کې شیر کړئ ملګرو سره شیر کړئ چې هغوی ځان له دغسې په کم خرچه باندې داسې ماسکونه خپل کور کې جوړئ او د بازاري ماسکونو نه بچ شي ګراني ده نو الله تاسو خوشحال لري په خپلو دواګانو کې موږ یاد ساتئ د الله په امان